تازه خبر ایران ته د امریکا او روسایو سخت خبرداري امریکا وايي د ټرمپ وجلبه درته ګران تمام شید دا چې تازه امریکا د ټرمپ د وژنې په اړه څه ویلي او کومي سرګندونې کړې بشپړې حل په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ تران ولیدونکو السلام علیکم متحده ایالاتونو د ایران حکومت خبرداري ورکړې چې د پخواني ولسمشر ډونلډ ټرمپ وړاندې له دسیسو لاس پر سر شي د امریکا د متحده ایالاتونو یو چارواکی ویلي چې د ډونالډ ټرمپ د ژوند په وړاندې د ایران د حکومت له خوا د دسیسو جزیات له ولسمشر جو بایدن سره وخت په وخت شریک شوېدي دغه چارواکی چې د نوم نکوډو په شرطي له رويټرز خبري آژانس سره خبري کړي ویلي بایدن خپل واړوندومسولانو تل ارغونه کړي چې د امریکایانو په وړاندې د ایران د سیسو ته پام وکړي د راپور لمرخه د بایدن د هم دي لارښوونو لمرخه لوړپوړی امریکایي چارواکو د ایران د حکومت مشرتابته ویلي د ډونالډ ټرمپ او نورو په غوڼوي امریکایي چارواکو په وړاندې سی و دروي د سرچيني پوائننا واشنګټن ایرانيانو ته وویل چې د ټرمپ د ژوند په وړاندې هر ډول هڅې تبعه د جګړې دی او اقدام په توګه وګوري ټرمپ چې د جمهوریت پال لوخوار اټلن کوول اسمرشي زو ټاکنو نوماندي په دې ورستوي کې څو زل لامنتی پی خسر مغه مخ شوې دی په 13 جولای میاشت کې د هغه د ټاکنیس کمپاین پر یو غونډه دځي وشو چې نوموړی پکې په غکټپی خلوکت لګه دوا پلویاني وژل شو 13 میاشت د ټرمپ د ګلپ میدان تنږدې دځي وشو ټاکنیس کمپایني هغه محل پیخه د دې پوړاندې د هملی حس یاد کړ تر دې وڑاندې خپل سپیني مانای ویلي چې د ټرمپ پوړاندې د ایران غواکونه لږ دې څاري او په وینا یې ک ایران پر کوم امریکایي بریټ کوي ناوړه عواقب بورتو ولري د روایټرز خبري آژانس د راپور لومخه د ایران حکومت بیا د امریکا په چارو کې د رازوانی هر ډول تور نه رد کړي او براکسي امریکا تور نه کړي چې لاسی زو راہیسي د دوی په کورنوي چارو کې لاسوهانه کوي اے راڼی چارواک ویلی متحده ایالاتونو په 1953 کال کې په ایران کې د صدر اعظم محمد مظدق په وړاندې لوکودتانی ویل بیا تر 2000 شاله کال پورې د سپایي 5000 د دا قوت ځادله د دا کومندان قاسم سلیمانی د وژلو په ګړوند د ایران غنو چارو کې لاسوهنه کړی امریکایي چارواکي داسې مهال د دا امریکایانو په وړاندې د ایران د غواکونو یادونه کوي چې متحده ایالاتونو د نوومبر د 15 مینیټې ټاکنو ته په چمتووالي بوغي ډونالد ټرمپ چې یو زلي دوه لس مشري څلورکلنې دوره بشپړه کړې او کاميله هارس د دې ټاکنو نومان داندي